الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د سی پلس پلس لیکچر نمبر 27 دی. لوپینګ سټرکچر چپټر نمبر 6 روان وو. نو ډو وایل او فار لوپ وشو. نن زموږ سره بل یو ټاپک دی په فار لوپ کې، د کنټینیو سټیټمنټ. د کنټینیو سټیټمنټ زموږ سره یو ټاپک دی. نو دا څه ته وایي؟ دا ډېر اهم امپورټنټ ټاپک دی، تاسو ته ما راغوستی دی. No, the continue statement څه ته وایي؟ The continue statement is used in the body of the loop to transfer the control to the start of the loop body. د دې کار صحیح دا زموږ سره یوز کیږي د لوپ په باډي کې چې زموږ سره لوپ ترانسفر کی کنټرول ټو د سٹارټ اف د لوپ باډي. چرته کې د لوپ باډي چې کوم ځګین ته سٹارټ شوی د کوم ځګین نه سٹارټ شوی هغه ځګین ته زموږ لوپ سکی زموږ کنټرول سکی ترانسفر کی، یعنی زموږ چې کوم کنټرول کوم ځګین ته راغلی نه به دوباره واپس به چرته لیږي کوم ځګین چې زموږ سره پار باډي سٹارټ شوی هغه ځګین ته ویلېږي. څنګه چې مونږ ګو ټو سټیټمنټ ویلې خو دا هغه شان کار کوي، خو لږ چینج دی. ګورئ تاسو ورسره خیر एग्जांपल کی وای. when this statement is executed in the loop body ادا به execute کیږي په loop body کې. the remaining statements of current iteration are not executed. اوس وګورئ د دې نه بعد چې کوم راغلی د کنټینیو کیورډ نه پس چې زموږ سره کوم راغلی اب نه execute کیږي بیا سبا کیږي are not executed. the control directly moves to the next iteration او دا بل iteration بل loop ته ځان بوزي. تاسو په एग्जांपल باندې خپه شئ. ګورئ انټیجر ما واغستو x ویریبل له پار لوپ کیورډ ما واغست لوپ می سٹارټ کو چې x start from 1 همدا x ملتا غسته دي x less than or equal to 5 for می کنډیشن ورکو x سکا پلس پلس کا په دې ځګین کې مونږ ته خو په کار دا و چې مونږ ته څه ډسپلی شي هلو ورلد ډسپلی شي په سکرین باندې. سی اوټ یو سمپل میسج ډسپلی کا په سکرین باندې چې هلو ورلد. بیا مې کنټینیو سټیټمنټ واغس دا کنټینیو کیورډ چې کوم هغه مې واغس. ګورئ دا به موږ اخلو څنګه د ساينټیکس څنګه د ساينټیکس څه دی چې سمپل به دې ځګین کې موږ واخلو کنټینیو په اخر کې به سیمی کولون ولګو لکه دې ځګین کې ما غس څه هیڅ کنټینیو په اخر کې مې سیمی کولون لګولې دا زموږ سره. ګورئ د دې کار به زموږ سره دای چې دا چې کړه دې ځګین ته لوپ راورسید یعنی دې ځګین کې مونږ ته ډسپلی شو هلو ورلد په سکرین دې ځګین کې ډسپلی شو چې هلو ورلد. نو سبا وشي دا به واپس دې ځګین ته بیرته راشي دې باندې ته بیرته راشي، یعنی دا به حقیقت نه راپریږي چې مونږ ته دا هم په سکرین ډسپلی شي. دې ځګین کې موږ څه ویل چې لاندې یو به نه ډسپلی کیږي دې کار به دا به واپس بیرته سٹارټ باډي چې کوم ځای سٹارټ شي الته بوزي. ایکسپلینیشن وکړو. The above example has two cout statements. بر زموږ سره دوه cout statements دي، یو د hello world یو زموږ سره د knowledge is power. نو سبا کیږي one statement is before the continue statement یو زموږ سره د continue statement نه سره مخکې دی لکه hello world and one is after continue statement ایو زموږ سره continue statement نه وروسته دی لکه knowledge is power. The second statement is never executed او زموږ سره چې کوم second statement دی یعنی knowledge is power به نه execute کیږي. ولی وجه سره this is because each time continue statement is executed. زموږ سره هر یو چې کوم دی کنټینیو سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي هر ځل او کنټینیو کار دا دی چې دا یو ځل ایگزیکیوټ شو کنډیشن ټیک شو x چې کوم دی 1 less than 5 وي دا به دې ځګین تر اورسه کنټینیو ته نو کنټینیو کار دا دی چې دا به زموږ سره بوزي بیرته واپس د باډي د پار لوپ چې کوم ځګین سٹارټ شوی باډي اق ځګین ته بوزي یعنی بیرته به هلو ورلد ډسپلی شي. دې ځګین ته نه پرې دی قسم دغه ځګین کې د سکه ودرې ها نو بیا به سکیږي the control moves back to the start of the body. چرته بوزي د باډي سٹارټ ته واپس موو کوي واپس په الته کې بوزي یعنی چې دې ځګین ته راورسي واپس په دې ځګین ته راولي. نو دا به زموږ سره نه ایگزیکیوټ کیږي د وجنه. so knowledge is power is never displayed. ها پروګرام په کوم نورم پوه شي. write a program that input a number from the user using for loop. چې نمبر د سنه واخلي د کیبورډ نه واخلي خو سه یوز کوي for loop. it display the number if it is greater than 0 که چرته نمبر د 0 نه غټ وي نو سوا کوي. otherwise it input
inputs next number using continue statement. ها ګورئ زمونږ په دغه سره کوېسچن څه دی موږ سیمپل داسې واغست دی ځکه چې کوېسچن زمونږ داسې دی که نه وایي که چېرته کې مونږ 0 یا د 0 نه وړه انسا انټر کوو زمونږ دې ځین کې څه پاتې شوی 0 آر less than 0 پکار دی ښه چې یا 0 نه وړه ورکوو مونږ نو څه پکار دی مونږ ته نو چې کله مونږ دا ورکوم نو چې مونږ ته وایي چې تاسو چې کنټینیو سټیټمنټ څه کېږي ایګزیکیوټ کېږي دې ځای کې زموږ سره ګورئ که موږ د 0 نه غټه انسا ورکوو نو چې مونږ ته څه راکوي مونږ ته ډایرکټ بیرته خپل میسج بیرته واپس ډسپلی کوي تاسو پروګرام وګورئ پوه بشئ انشاءالله دې ځای کې ما واغستو انټیجر ایکس یو ویریبل نم یو ویریبل واغستو نم مې لپاره واغستو موږ د کیبورډ نه انټر کوو x یو لوپ مې وچلاو چې x start from 1 x less than or equal to 5 x plus plus کا 5 پورې کنډیشن مې واغسته x د پار لوپ باډي سٹارټ شو سی اوټ انټر ا نمبر یو نمبر تاسو کوي انټر کوي نو پسې n کې ما سو کو یو نمبر مې انټر کو نو که هر نمبر مې انټر کو فار ایگزامپل دې ځګن کې ما انټر کو چې 5 دا مې پرس کا انټر کو په نمبر کې ما څه انټر کو 5 مې انټر کو اوس دې ځګن کې دا ما کنډیشن لګولې اپ نم څه دې 5 کدا less than or equal to be د 0 نه نو تاسو وکړه کنټینیو سټیټمنټ تاسو کته مونږ ته راکړه مونږ ته کنټینیو سټیټمنټ راکړه چې یا دا شان چل وشو چې کړه دې ځګین کې کنډیشن زموږ سره سي 5 less than or equal to 0 5 د 5 نه وړو کې 5 د 0 نه وړو کې برابر دی نه تی وړو کې نه برابر دی کنډیشن په دې ځګین کې زموږ سره شو پالس شو چې کله کنډیشن پالس شي نو کنټینیو سټیټمنټ په نه ایگزیکیوټ کیږي ځکه چې کنډیشن پالس دی دا به ال ایگزیکیوټ شي چې کله زموږ سره کنډیشن ټرو وي نو دې ځګین ته براشي کنټرول اپ دې ځګین کې مونږ ته سړسلی شي مونږ ته ورسلی شي په آوټپوټ کې په ډبل کوټس کې مونږ لیکلی چې یو انټر او نمبر کې څه شي دی 5 نو مونږ ته به داسې میسج په سکرین ډسپلی شي چې یو انټر 5 چې کله دې ځګین ته واپس په دې ځګین ته راشي بیا به وایي چې دې ځګین ته به راشي سوري دې ځګین ته به راشي دلته به کنډیشن چیک شي دې ځګین کې 1 وکنه ایکس نه سٹارټ د 1 نه سٹارټ خو دې ځګین ته چې کله راغلی نو 1 پلس پلس شی نو څه شی و 2 شی و نو دې ځګین کې 2 نو 2 لیس دین ار ایکوال ټو 5 یس دا ټیک شو چې کله دا ټیک شي دې ځګین ته براشي بیا به وایي چې انټر ا نمبر پرس ک بیا ما یو نمبر انټر کو ما نمبر انټر کو چې 3 ما 3 انټر کو دې ځګین کې اوس دې ځګین کې بیا چیک شي چې 3 لیس دین ار ایکوال ټو 0 3 چې کوم دې 0 نه وړو کې برابر دی نو نه وړو کې نه برابر دی یعنی څه شي غټ دی نو کنډیشن بیا پالس شو نو بیا مونږ ته وخی دا میسج په سکرین کنټینیو بیا ایگزیکیوټ نشي ځکه چې زموږ سره کنډیشن پالس دی دې ځګین کې مونږ ته بیا ډسپلی شي چې یو انټر څه شي زو سم انټر کړل 3 په سکرین ډسپلی شي ځګین کې واپس په دې ځګین تراشي دا به دا باندې بهر نه پریږدي خاطر چې پار لوپ په دې کې لګیدل دی ابي واپس دې ځګین تراولي دلته بیا پلس پلس شی نو 3 شی خو دا ماندا ير کېږي دلته کې پلس پلس کېږي x نو 3 less than or equal to 5 yes دې ځګین ته بیا راشي بیا مونږ ته په سکرین ډسپلی کې شي انټر ا نمبر دې ځګین کې فرض کما ورکو 0 دې ځګین کې مساوار کو 0 دې نم کې څه ده 0 دی کنه دلته به چیک شي چې 0 less than or equal to 0 0 د 0 نه وړو کې برابر ده نو yes وړو کې ده هنه کې سوري وړو کې نه ده خو برابر یې ده نو کنډیشن دې ځګین کې څه شو په دې ځګین کې به زموږ سره کنډیشن شي ټرو چې کله کنډیشن ټرو شي نو دې ځګین کې به موږ ته کنټینیو سټیټمنټ په سکرین شي ډسپلی شي نو موږ ته سره شي کنټینیو کار دا د بر ځګین کې موږ وایو به واپس د پار لوپ ته راځي نو په دې ځګین کې موږ ته دا میسج په سکرین ډسپلی نشي ځکه دې ځګین کې موږ ویل چې موږ سره 2c out د کم چې د کنټینیو مخکې د عقب ایگزیکیوټ کیږي د کنټینیو وروسته باندې ایگزیکیوټ کیږي نو دې ځګین کې زموږ سره کنټینیو ایگزیکیوټ شو د کنټینیو نه پس یو انټر دا نمبر دی نو موږ ته په سکرین اس ډسپلی نه کی واپس راشي دې ځګین ته دلته کې زموږ سره 3 پلس پلس شی نو 4 شوی دی 4 دې ځګین کې چیک شي چې لیس دین اکوال ټو 5 یس په دې ځګین کې ما بیا 0 انټر کوم نه واپس لري ځګین تراشي ادم دا چل په زموږ سره 5 ځل کېږي ځکه چې 5 کنډیشن موږ اغستې دي سمپل تاسو ځان د سپوږ کوي چې کله زموږ سره
0 یا د 0 نه وړه انسا انټر کو نو مونږ ته دا میسج په سکرین نه ډسپلی کیږي مونږ ته دا میسج په سکرین نه ډسپلی کیږي ځکه چې دا کنټینیو نه بعد دی کم چې د کنټینیو نه مخکې دی نو هغه به په سکرین ډسپلی کیږي خو چې کله زموږ سره کنډیشن پالس کیږي موږ دلته یو کنډیشن لګولې چې کله کنډیشن پالس کیږي نو کنټینیو سټیټمنټ باندې ایگزیکیوټ کیږي دا میسج موږ ته راکړي چې یو انټر پلان کې یو انټر پلان کې نو امید ده تاسو دې باندې پوه شوي یئ بل ټاپک موږ سره د بریک سټیټمنټ د بریک سټیټمنټ نو بریک کار خو موږ سمپل پښتو کې وایو چې ودرول سکپ کول یو څه The break statement is used in the loop body to exit from the loop. The break statement دا کار ډایرکټ د لوپ نه بهر ته وځي چل وکي exit شي from the loop د لوپ نه ډایرکټ بهر ته وځي د مخکې بس کار کاو د کنټینیو دا به واپس د زګین تراتو واپس بیا به یو قسم د باډي سٹارټ تر اوستو د بس کوي د ډایرکټ بهر ته وباسي بس د بریکټ نه بهر ته وباسي ها The remaining iteration of the loop are skipped او چې کوم سمره مون کنډیشن اغسته دي ک 50 ته ک 60 ته ک 5 ته هغه ټول به سکپ کیږي ځکه when break statements is executed in the loop body چې کله زموږ سره break statement execute کیږي په loop body کې د قچل بکیږي چې بهر ته براوځي the control directly moves outside the body and the statement after the body is executed او چې موږ د باډي نه پس د دې کې سم میسج په سکرین ډسپلی کړي عقب ایگزیکیوټ شي او زموږ سره ډایرکټ بریک سکار وکي بهر ته براوځي example موږ اغسته چې integer x start from 1 x less than or equal to 5 x سکي پلس پلس کوي نو دې ځګین کې زموږ سره موږ اغسته questioning دې ځګین کې موږ اغسته gateway to knowledge په دې ځګین کې موږ سره سی اوټ دی نو سی اوټ کې زموږ سره څه دی کوېسچنینګ دی نو موږ ته دا په سکرین سوري ولته کې پاتې شوی دی په دې ځګین کې به څه وشي موږ ته دا ډسپلی شي چې کوېسچنینګ دا موږ ته ډسپلی شي چې بریک ته نو بریک به ډایرکټ څه وکړي دا به بریک کې او بهر چې کوم باډي هغه نه بار تر وباسي ایکسپلینیشن کې تاسو وګورئ تاسو په بل एग्जांपल پوه کوم دې ځګین کې the above program uses break statement in for loop کې استعمال شوی دی the counter variable x چې موږ کوم غستره indicates that the loop should execute for 5 times مطلب دا چې زموږ سره 5 times تاسو کا execute کا ځکه دې ځګین کې موږ کنډیشن ساغسته لري 5 په ماغسته دې مطلب دا چې زموږ سره x په 5 ځل execute کیږي بیا وسکیږي but it is executed only once دا مونږ ته یو ځل صرف execute شي دا مونږ ته صرف یو ځل execute شي ځکه چې دینه پس مونږ ته هغه سره break statement نو break کار سي دا بهر د لوپ نه بار تر وباسي او terminate بشي پروګرام یعنی ختم بشي یا چې مونږ کوم څه ډسپلی کړو کوم سم اغستی هغه په سکرین ډسپلی شي in post iteration the cout statement in the loop display questioning تاسو مخکې مال چې questioning په سکرین ډسپلی شي یو ځل and control moves to break statement or دا به ډایرکټ دی break statement ته راشي control چې کله دی break statement ته راشي سبو شي this statement in the loop display questioning and control move to break statement this statement moves to the control out of the loop بهر چې کوم ځګین کې موږ باډي اغستی را دنه بار تر او باسي دې ځګین ته وراشي چې دې ځګین ته راشي نو سبو شي so the message appears only once نو موږ تغیر ځل ډسپلی شو چې واپس خلان نه کنه ډایرکټ بهر تر او وته یو پروګرام پې کو تاسو نورم پوه شئ write a program that inputs number from the user using for loop if the number are greater than 0 it is display and the next number is input the program exit the loop if number is 0 or negative using break statement ګورې په questions ان پوهه کې باقي آسان وي questions موږ داسې دي چې موږ دا پازیټیو نمبر انټر کو 0 هم نه د 0 نه کم هم نه یعنی پازیټیو نمبر موږ سکو انټر کو نو چې موږ ته وایي تاسو بل نمبر انټر کړئ enter another number موږ بل نمبر انټر کو بیا هغه پازیټیو چک شي بیا بل انټر کو بل انټر کو تر څو پر انټر کو تر د 5 ټایمز پر موږ دا انټر کولای شو ځکه دلته موږ کنډیشن اغسته صحیح 5 ځل وای نو موږ دا 5 ځل پوری دا انټر کولای شو نو simple integer x می واغست نم می واغست چې په example کې ما غستو برام x می start کو دا 1 x less than or equal to 5 x plus plus دې ځګن کې موږ سي اوټ کو چې enter a number دغه نمبر به چې کېږي نو فرض کړه دې ځګن کې ما enter کو 5 په دې نم کې ما enter کو 5 اوس دلته کنډیشن چک شو زموږ څه چې کوم نم دی یعنی 5
دا څه دی less than or equal to 0 نو پایپ زموږ سره وړوکی دی یا برابر دی د 0 نه نه تی وړوکی دی او نه سره برابر دی یعنی سره غټ دی نو کنډیشن په دې ځای کې زموږ سره فالس کیږي چې کله کنډیشن فالس شي نو څنګه چې مخکې موږ په کنټینیو کې ویلو چې کله کنډیشن فالس شي نو ډایرکټ پر څه کوي دا خو نه ایگزیکیوټ کیږي کنټینیو دې ځای کې تر راځي دغه شانتي په دې ځای کې چې کله کنډیشن فالس شي نو بریک سټیټمنټ به نه ایگزیکیوټ کیږي ډایرکټ په دې ځای کې تر راشي مونږ ته په سکرین ډسپلی کې څه ښیزو چې یو انټر چې تا انټر کو نم پلانکې نمبر یې مونږ ته په سکرین ډسپلی شي چې یو انټر کم نمبر مونږ انټر کړل 5 مونږ ته په سکرین دا ډسپلی شي خو کنټرول به واپس راشي دې ځګین کې اب دې ځګین کې i پلس پلس شیو یعنی 2 شیو دې ځګین کې دلته کې زموږ سره څه دی 2 دی نو 2 به چیک شي چې لیس دین اکول ټو 5 یس واپس پراشي مونږ ته بیا وایي شي انټر ا نمبر پرس که دې ځګین کې ما انټر کو 3 نمبر دلته به 3 چیک شي په دې ځګین کې چې 3 لیس دین ار اکول ټو 0 نه 3 د 0 نه وړوکی نه غټ دی نو کنډیشن دې ځګین کې یو ځل بیا فالس شو چې کله کنډیشن فالس شي نو بیس سټیټمنټ بیا نه ایگزیکیوټ کیږي ډایرکټ پلته کې بیا راشي مونږ ته بیا وایي چې یو انټر دا مونږ ته بیا په سکرین ډسپلی شي چې یو انټر څه پلان کې نمبر یعنی 3 نمبر مونږ ته په سکرین ډسپلی شي پرس که دې ځګین ته بیا د او دلته کې دا i پلس پلس کیږي خدمانه ير کیږي دا x پلس پلس کیږي خدمانه ير کیږي دې ځګین ته براشي او دلته کې زموږ سره ویلیو سوا په x کې ویلیو 2 نو 2 پلس پلس شوی 3 شوی وي نو 3 چیک شو چې لیس دین ار اکول ټو 5 یس کنډیشن ټیک د انټر ا نمبر بیا مونږ ته میسج ډسپلی شو په دې ځګین کې پرس کما په دریم ځل انټر کو 0 ټیک شو نو اوس دې ځګین کې چیک شو چې یاره نمبر چې کوم دی یعنی 0 لیس دین ار اکول ټو 0 یس کنډیشن زموږ سره ټرو شو ځکه چې زموږ سره 0 0 نه وړوکی نه دی خو چونکې برابر دی کنډیشن زموږ سره ټرو شو چې کله کنډیشن ټرو شي بریک سټیټمنټ ایگزیکیوټ شي او بریک سټیټمنټ ډایرکټ د دې باړې نه بار ته راوباسي دلته سم میسج په سکرین باندې ډسپلی شي کنه پروګرام به ټرمینیټ شي پروګرام به ختم شي یو ځل بیا وګورئ تاسو ګورئ که پرس کا فرست چانس ما واغستو x start from 1x less than or equal to 5x plus plus ټیک شو په دې ځګن کې ما وی چې انټر ا نمبر په اونیزل پرس کړه ما واغستو خپل یو پروګرام دی دغه شانتي کو پرس کا په دې ځګن کې ما وی چې انټر ا نمبر په دې ځګن کې ډایرکټ ما ورکو چې 0 په اونیزل ما شي ورکو 0 ورکو نه به زموږ سره ډایرکټ بهر تر اوزي یعنی موږ ته ډایرکټ بهر تر اوزي سم میسج مونږ ته په سکرین نه ډسپلی کیږي ځکه چې مونږ خو دې ځګن کې کنډیشن ټیک شو چې کله کنډیشن ټیک شي نو مونږ سو ویل بارا چې دا به ډایرکټ بهر ته د لوپ د باړې نه وباسي یعنی مونږ ته په سکرین چې بهر څه لیکل شي به ډسپلی شي زموږ سره نور آیټریشن نه کیږي نور لوپ پر ریپیټ کیږي نه نو امید ده تاسو دې باندې پوه شئ چې سم مسله تاسو بالکل کمنټ سیکشن کې ویل شئ او واتس اپ باندې هم زموږ سره په دې نمبر باندې رابطه کولای شئ او تاسو په پی ډی اف هم لاندې لینک کې ملاو شي ډسکرپشن کې تاسو ته لینک ملاو شي هغه باندې کلیک کړئ تاسو پی ډی اف هم زموږ ډاونلوډ کولای شئ او پلیز اخر کې دا ریکوست زما تاسو اوس په زموږ یوټیوب چینل آی ټی انلاین اکیډمي نه سبسکرایب کړئ نو دا سبسکرایب کړئ د نورو ویډیوز لپاره چې تاسو ته نوې ویډیوز اسانه سره راځي نن پورې هم دونه کافي ده الله فامان